Hello and welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we have learned 7 words with their pronunciations, functions and Pashto meanings. Today we will learn 7 more words with their functions, pronunciations and Pashto meanings. Salamuna, Sajad's Dakre Academy ta khraglast. تیر درس موږ بحث کړی و په لغاتونو باندې. موږ زده کړي و د لغاتونو تلفظ، د دغه لغاتونو دندې، همدارنګه د دوی پښتو معنا وي. نن ورځ په دغه درس کې به موږ زده کړو نور لغاتونه، د دوی د تلفظ، همدارنګه دندو او پښتو معنا سره. So let's learn these words pronunciations. راځو د دغه لغاتونو pronunciation یا تلفظ زده کوو. The first word is famous, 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 force, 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 harm, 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 peace, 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 prince, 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 protect, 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 suddenly, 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 protect, prince, peace, harm, force, famous. دو د دغه لغاتونو تلفظ راځو زده کوو د دغه لغاتونو دندې څه شی دي او پښتو معناوې څه دي. The first word is famous. لومړی لغات famous دی چې famous د adjective په حیث استعمال لري. فنکشن یې د adjective یا صفت په ډول دی کوم چې د famous معنا ده. famous means مشهور. The next word is force. force لغات دی. د force لغات functions په دوه ډولونو په توګه راتللی شي. یعنی هم د اسم په توګه راتللی شي، هم د ورب یا فعل په توګه راتللی شي. هر کله چې د فورس لغات د اسم په توګه راغله هلته فورس قوې ته ویل کیږي، قوه. هر کله که چیرته د فورس لغات د ورب یا فعل په حیث راغله نو د فورس مقصد معنا هلته څه شی ده؟ مجبورولو ته ویل کیږي. Word number 3 is harm. harm دی چې harm د اسم په توګه استعمال لري. فنکشن یې as a noun دی چې د harm مقصد زیان ته ویل کیږي، ضرر ته ویل کیږي، تاوان ته ویل کیږي. Word number 4 is peace. د peace لغات دی. د peace لغات هم د اسم په حیث استعمال لري کوم چې د peace معنا ده. Peace means sulh. And the next word is prince. Prince لغات دی چې prince لغات د اسم په توګه استعمال لري. Prince is used as a noun. د اسم په توګه استعمال لري کوم چې د prince معنا ده. prince ویل کیږي، شاهزاده ته ویل کیږي. Prince means شاهزاده. Word number 6 is protect. protect لغات دی چې protect لغات د ورب یا فعل په توګه استعمال لري چې protect ویل کیږي ساتل یا ساتنه کولو ته ویل کیږي، محافظت کولو ته ویل کیږي. Word number last is suddenly. suddenly suddenly adverb په حیث استعمال لري، د قید په توګه استعمال لري کوم چې د suddenly معنا ده په ناڅاپي ډول سره. suddenly means په ناڅاپي ډول سره. اوس دلته ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې د دغه words دغه لغاتونو لپاره به تاسې examples یا sentences جوړ کړئ. په دغه درس کې تاسې زده کړه د لغاتونو معنا، functions، د دې دندې او پښتو معناوې. نو کوشش وکړئ چې تاسې ښایسته معنادار اگزامپلز یا مثالونه د دغه ورډز لپاره جوړ کړئ. نو هیله ده چې په دغه درس به ستاسې ذهن خلاص شوی اوسي. تر بیا ښې شېبې. خدای پامان.